څلوئی او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی هلمنده ما چې تاسو ټول جراندز د کوونکو روغو جوړ وسيږي هغه ست کوونکو چې ما سره په ټولګي کې دساس خاص سي هو استاد په خیر راغلی مننه او استاد شکور چې په خیر راغلی نو درس به هم چمتو ولای لری نزوخ په پا لواز پېلو مرکه لدا دې چیز د کوونکو راشم تستنه ویلو واست پيل کمی اولنده کتنه خپل پتیل واس باندې کوم کچري كا 325 ز کوونکو مونږه پتیل واس ک د سشي په حق له باسو کړ مونږه پتیل واس ک ز د کوونکو د دې په حق له باسو کړ چې څنګه کولې شو د یو منهني په واسطه د احاطه شوي یا د محسور شوي سطح مساحت تر لاسکو کچېره د ایکس محور په پورته نه برخه کې واقع شي او سګې نو مساحت مثبت په نظر کېږي او کچېره د ایکس محور په کتنه نه برخه کې واقع شي او سګې نو مساحت مېدلته منفي په نظر کېږي او په دغه شکل سره موږ کولی شو د محور شوه ساته مساحت د منهني او ایکس محور ترمنز د تر لاسه کو د انټیګرال په واسطه محاسبه کو او ګورو چې څومره د دې مقدار کېږي زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ دا سموږ د تیر لواس موضوعه هېلمندایما چې تاسو ټول کرځنس د کوونکو په تیر لواس باندې پوښيوي اوسېږي او کومه بارخته ستونزمنه پاتې نه وي د ډیټر څنګه تاسو خپل کوراني دندې هم تر سره کړی اوسېږي تر څو چې په تیر کو لواس کې کومه ستونزه تاسو پاتې نه وي نو اوس پرې شو د کوونکو د نوي لواس په لور زمونږ نوي لواس د سشي په حق لدی زمونږ نوي لواس د دوه منهنګانو په واسطه د مشهور شېو سات هي مساحت د دوو مونه هنيګانو پوښتا مسوره شوي ساته مساحت 4200 و مينتر 216 سم په نړی پورې اړوند ځکهونکو پاتې لوست کې مونږ د یو مونه هني او د ایکس محور ترمنځ د مسوره شوي ساته مساحت محاسبه کړ د نن اورز په لواست کې مونږ راځو د دو دوو منحني غانو په واسطه یا د دو دوو ګرافونو په واسطه چې کوم برخه محصوره شوي یا احاطه شوي دو د دو دوی ترمنځ دغه سطحه کو. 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 محاسبه کوو یا مساحتي محاسبه کوو چې مساحتي کو. سمره ده نو کچې رځوي ما د دوو ګرافونو یا دوه منحني غاني یعنی دودني تابع لرم مثلا کچې رځه شوم وایم چې وایم چې کیږي که چیرې وایماتیو وایي ما سروکيږي د اف اكس تابع او همدارنګه وایي ما سروکيږي د جي اكس تابع دوا دانې تابع او سيږي ځکه کوم كوس شي او سيږي دوا تابع وسيږي دا دوا تابع او سيږي وایي ما سروکيږي د اف اكس او وایي ما سروکيږي د جي اكس تابع دلتا دغه دواړو مون نه نګارې چې څه ترسیموم یو طاقاتو سطحې پیدا کوي طاقاتو سطحې پیدا کوي نو ست دغه طاق متقاتی سطح مساحت څنګه ترسیم ولشم مثلا که چیرې تاسو د سپدي شکل سره یو ګراف ترسیم کړئ فرض د مثال زتاسو یو شکل ترسیموم مثلا زه رازمه د س یو ګراف تر سیمامه دټوي ما چې د س شی ګراف د افیکس تابع ګرام او هم دا رنګه د س یو ګراف فلټر سیمامه دټوي ما چې د س شی ته تابع دټوي ما چې د جي اكس تابع دټس شوه ما افیکس تا تابع اف او دته هم جي اكس تابع داغه دوه ټابې ترمنځ زه د کوونکو تاسو ګوري چې دلته څه شید یوه سات عدد دغه 100ه دا غا 110 د کوونکو چې دلته د دغه تقاتو ټکي او دغه تقاتو ټکي سره مې سترغلي د غا 110 مساحت محاسبه کوم څنګه اول دا چې کچې ته سو په مو کیس د کوونکو د اف اكس تابې مساحت کچیر ز ا یو باندېو خیمه او د جی ایک ثابت مساحت کچیر ز په ا دو باندېو خیمه او د دغه متقاطع سطح مساحت ز په ا باندېو خیمه په با اصل کې ز د ا برخه مساحت څنګه تر لاسه کول لشم دا س تر لاسه کول لشم چې زوې ما ا یو منفي ا ای دوه ا یو منفي ا دوه په دغه شکل سره ستون کو کول لشم دغه مساحت محاسبه د دې تر څنګ زه یو بل اړیکه هم د دې لپاره مسنګه زده کوونکو کاچیر ایفیکس ثابت پورته واقع شوي او سیګم سډول کاچیر ایفیکس ثابت پورته واقع شوي او جی ایکس ثابت دل تخکه واقع شوي او همدارنګه اېنتر بی پورې د دې طاقتو ټکی هم وی یعنی د دې طاقتو ټکی شوي اېنتر بې پورې د غدوې د دې تقاتو ټکی وي نو زه د محصوله شوهه سطح مساحت د دوه دو منهنګانو په واسطه ست داسې تر لاسه کوم چې زویم انټیګرال د اف اكس تابع پورته تا وقې شوي نو اف اكس منفي جي اكس دي اكس د اي نتر بې پورې ان د تقاتو ټکی دي او کچیرز د كون کو بیا جي اكس تابع پورته تا وقې شوي او سیږي بیا تاسو چې وای انټیګرال د gx منفي fx dx د ا نتر بي پورې په دغه شکل سره مونږه کولای شو د دو دوه مننه غان په واسطه د احاده شوي ساته مساحت څرل وسکو اوس نو که چیرته سوره شهید دلته یو مثال کې دا وګورې که چیرته تاسو یو مثال درکړی ویلې چې د fx ثابت لریسه شی dx منفي x مربع او همدارنګه د جی ایکس ثابتلري 16 كونکو ایکس مربع وي د اف ایکس ثابتلري 2 ایکس منفي ایکس مربع او جی ایکس ثابتلري ایکس مربع تاسو د دغه دواردو مننهنګ په واسطه احاطه شوي ساته مساحت ترنا سگه لومړنۍ کار چې تاسو کوي زکونکو هغه څه شته هغه لومړنۍ کار چې تاسو کوي یا لومړنۍ مرحله چې تاسو مخته وړي هغه د دواردو مونهنېګانو ترمايز د تقاتورټیک محاسبه کول دوه مونهنېګانو ترمايز د تقاتورټیک محاسبه کول داسې ترلاسه کوي چې دغه اف اكس ثابت مساوید جي اكس سره حلوي نو اف اكس ثابت شوې ده دوه اكس منفي اكس مربع مساوې کیږي د جي اكس ثابت اكس مربع نو ټول د مساوات یو خوا ته انتقال کې اكس مربع منفي دوه اكس مثبت اكس مربع نو نو پدې برخې کې زده کول کوم د مساوې له صفر سره نو 2x مربع منفی 2x مساوې ده صفر سره دلتا پدې برخې کې یو 2x مشترک ونيسي x منفی 1 مساوې له صفر سره x یو قیمت مو صفر x دوه قیمت مو کېږي زده کول کوم مثبت یو کېږي نو دا په دې شکل سره ما سشي تر لاسه کړل څه زده کول کوم طاقت او ټکي متر لاسکړ چې اې قیمت یعنی کومه قیمت صفر او بي قیمت یالو قیمت سوده اې اوده ها اوس دا چې مدلته تر لاسه کړوم لیدل ځکهونکو چې جي اكس ثابته سډاولیاو ثابته ده د سه یو ثابته ده او د افکس تابع ستابل یو تابع د ګاونکو داسې یو تابع ده نو چې داسې یو تابع کومه تبي پورته واقې شوي ده دلته د افکس تابع پورته واقې شوي چې پورته واقې شوي د زوې ماده محصول شوي سطح مساحت مساوې کیږي لسې سره انټیګرال ده اف ایکس منفي جی ایکس ډي ایکس د اینه تر به پوري یعنی صفر نتر یو پوري فز ز څنګه وایما زوایما چې انتګرال د اف اكس ثابت شوه دا اف اكس ثابت د كونکو دوه اكس منفي اكس مربع منفي جي اكس ثابت اكس مربع دي اكس د صفر نتر یو پوري نو محسوري شي وسه ته مساحت مسوکی ګل سو سره د كونکو لدې سره چي تاسو وای دوه اكس Man fi doua x moraba. D x. De să fără Antigral Antigrale te că e antigral, dacă unul cu ta se dasă, te lasă că, desă, lasă -că Ce dua ex, e doua x e păr doua man fi doua x mochea păr drept. سرحدونه همولیکی د سفر نتر یو پوري نو دلته تاسو کولای شي اختصار تر دو سره کړئ دغه دوه دوه سره اختصاريږي د دې تر سنگتاسو راضي پورتنۍ سرحد منفي کټنۍ سرحد نو پورتنۍ سرحد منفي خټنۍ سرحد اي مسوي کېږي لسو سره د پورتنۍ سرحد تاسو فز کې سوکي کېدونکو یو مربع منفي دو ضرب د یو مکعب پر درې منفي دلتا ځتكون کوي سوکيږي صفر مربع د منفي ضرب د منفي مثبت کیږي 2 ضرب صفر مکعب په پر 3 په دې شکل سره نو دلتا سګوريڅه كونکو چې دا برخه شې کیږي دا برخه صفر کیږي چې صفر شوله نو زوی ما چې یو منفي 2 په پر 3 یو منفي 2 په پر 3 تاسو دلته د دې حاصل تر لاسه کې حاصل به سوشي ځکهونکو حاصل بشي یو پر درې نو د محسورشه به سات هه ماسا هر چې د داغه دا دواړو مننه نګنو واستا یا د محصوره شوه یا احاته شوه مساحتي سومره ده یو پر درې ده ځکهونکو څنګه مترلاسه کړداس چې لمړی تاسو راځي تقاتوت ټیکټرلاسه کوي د هغې نووسه یا دویمه مرحله کې ځکهونکو بیا تاسو راځي مساحت محاسبه کوي لمړنۍ مرحله کې تقاتوت ټیک کې څنګه محاسبه کوي داسې چې دوړه تابعاني او د بل سره مساوي قرار ورکوي یو طرف د مساوات ای اړه وي تزيه کوي تقاتوت ټیک ترلاسه کوي تقاتوت ټیک مو چې ترلاسه کله د هغه نه ورسره راځي دلته مساحت محاسبه کوي ګوري چې کومه تابع پورته واقع شي هغه تابع چې پورته واقع شي بل تابع تر تفریق کوي سرحدات په کې لیکي انټیګرال اخلي سرحدات وځ کوي او بل اخر ثابت عدد تر لاس کوي نو د همشي کیږي د دوو منهنی ګانو په استدامه شو شي ساته مساحت کیږي نو تر دې دمه په درس باندې پښوي ډېر ښه دا به تاسو ځان سره نوٹ کړئ زرازم ته سبل مثال ها حالو خس دکونکو وص بل مثال لر ما ته ویلی اف اكس ثابت شو شه د اف اكس ثابت ایکس مربع منفي شپ ایکس مثبت دره مثبت 2 او جي ایکس ثابت شو شه دکونکو جي ایکس ثابت یو کرخه چې 2 منفي ایکس پیتاسه دغه دواړو دو منحنيgano پواسته یا ویل شم د منحني او کرخه پواسته چې کومه ساحه اته شي د هغي برخه مساحت تر نسه کې څنګه ترلاسه کولای شم د 13 كون کو دا 13 کولای شي چې تاسو باید د دوی طاقت ټکې په لمننۍ مرحله کې ترلاسه کې طاقت ټکې دا 13 کوم چې دوړه مساوي په یو بل سره حلوم ما څنګه دا چې fx مساوي دی gx سره دی fx نو څه ده x مربع منفي 8x مساوي کې 2 منفي x ټول د مساواتو یو خطر اوړي x مربع منفی 6x مسره 2 منفی 2 او مسټ x مساويده صفر سره خصه د كونکو پوس کچې زده حل کما نه زده شوی مه ایک x مربع منفی 6x او مسټ x کیږي منفی 5x مساويده صفر سره یو x مشترک ونيسي څو کیږي x منفی 5 مساويده صفر سره x یو قیمت به صفر او x دوه قیمت مسو کیږي زده كونکو 5 کیږي خا سرحتونه کو می هم و ټاکلیای ویل شمه زده کوم کوم څه طاقت ټکي می هم و ټاکو بس کچې د رښمو وګورم تابعتا fx تابع د سی یا شکل لري پارابولا شکل لري او دا هم کرخده کچې زګراف ترسیم کوم زده کوم کو تاسو وګورئ چې x تابع د fx تابع څخه پورته واقع شي چې پورته واقع شي زې مساحت څنګه تر لاسه کولای شوایم چې د مسوره شوي ساته مساحت مساوي کیږي کی, کی انټیګرال دی چې x تابع پورته تا واقع شي اول جې x لیکم بیا هم هغه نور څه معنی fx دک ډی ایکس سرحدونه شې دی د سفر نتر پینزو پور نو لدین اوروسه دکونکو زدا س لیکم چ وای ما انټیګرال د اف ایکس تابع شې د جی ایکس تابع شې دکونکو دوه منفي ایکس منفي اف اكس تابع شو شه دا اكس مربع مثبت شپ اكس منفي 2 یعنی راستن ما دلته شو وځکړ دغه منفي په کې ضرب کړ صفر نتر 15 پورې د حقې نورسته زوی ما چې د محسور شوې ست ه مساحت مساويكي کې لاسو سره زده کول کو د لکس ساده کوي اول تاسو کچره ساده کوي د دې حاصل شو کې منفي اكس مربع مثبت 15 اكس دي اكس د صفر نتر پینز او pore لدی زیسه خزه کولای شم چې ووس انټیګرال تر لاسکم دا چې منفي اكس مخه ابي پر دره مثبت پینز اكس مربع پر دوه د صفر نتر 15 وګوره و چې غواړي مساحت سره لاسکې تاسو باید خپل تنای سرحد په کې منفی کتنه ای سرحد نو پرتنای سرحد کچره تاسو وځکې نو د شوي مساحت مسل کېږي پرتنای سرحد وځکې منفی 15 مکعب پر 3 مثبت 15 ضرب د 15 مربع پر 2 منفی کټانې سرحد پکې وځه کې استکهون کوو کله نه سرحد چې وته کوي سفر کوي و ځ دل تکول شي چې تاسو مخرج مشترک وريسي مخرج مشترک یا هم مخکل حقيسه خداله کوي کېږي مالفي یو سولوبينزې وشتي یا نه پینځه مو کعب موسوک یو سولوبينزې وشت پر درې مثبت یو سولوبينزې وشته پر دوا نو no, دلته سپکونکو uh, سشي کوي دلته راځي یو مخرج مشترک نسی مخرج مشترک دلته کچېرو نسی حاصل سوکي کې شپک کې شپک تقسیم د 3 2 2152 کې 11ونکو منفی 250 مسबत 3 تقسیم د uh, شپک تقسیم د 2 3 32152 کې 350 حاصلې شو کېږي ځکهونکو حاصلې بیرته یو څلو پنځي وشته پر شپاکيږي یا سره پینځي ويشته پر شپاک شوڅه کوونکو چې د نور دیخت سره ورتي انلري او په دغه شکل سره مونږه شوه مونږوي چې دغه مسوره شوي سطح مساحت چې دغه دوړو منهنګانو په واسطه احاطه شوي او مونږه داسې قبول شو تر لاسکو چې په لومړني مرحله تا کې تاسو راځي چې کوونکو د دوړو منهنګانو طاقتو ټکي پیدا کوي د هغې نو ورسته انټیګرال محاسبه کوي سرحدونه په کې وزا کوي او په بل اخر کوم ثابت عدد چې رسېږي هغې خص شېد د دوو منهنګانو په واسطه محصوره شي وسا ته مساحت چې په دي شکل سره مونږه سره لاسه کول شو نو تر دې دا په درس باندې پوښوي هو استاد أنت يره پښتنه نشته نو استاد افرين چې پوښي وسته پښتنه هم نه لري نو را به شو د کوونکو د کورنۍ د اندپلور استاسو کورنۍ د دادا چې 200 لس مې پاني په پای کې چکه مې پښتنه دي د پښتنو ته جواب وي که چې کومه برخه ستونزمن او یا هم په پونشولې بیا کولای شي لمنه پښتنه اوكي نو دا زمونږ ته نه نه ورسې لواس تر بیا د ریاضي او نوی لواسته پورې ټول پولیسې خنصاله سپر دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو